عجز به نفس هوا کوم تر کومه خرم سور سک خیال ده حلوا کوم تر کومه او لخواری او غریبی نمی آر نشته ز احتیاج به دبلچا کوم تر کومه. سلامونه ګران زده کوونکو، په دې هیله چې ټول روغ رمټ اوسیږي او خپل درسونه تکرار کړئ. تاسې حتماً پوهېدلی یاستئ چې په لومړۍ برخه کې سیما شعر ولوستل، بیا هم د یوه شاعر او لیکوال په اړه خبرې کوو، خو مخکې له دې چې تاسو د شاعر په اړه خبرې وکړو، موږ به خپل تېر ویډیو یو یادونه وکړو چې موږ په تېره ویډیو کې د څه شي په اړه لوست ولوستل. د پنسل په اړه مو لوست ولوستل، دا چې پنسل څه ډول او له کومې مادې لاسته راغلی دی. نن غواړو د عبدالرؤف بینوا په هکله خبرې وکړو. دا چې عبدالرؤف بینوا څوک دی، څه ډول کارونه یې کړي دي، کوم کتابونه یې لیکلي دي، دا به په درې شپېتمه پاڼه کې په دوه دېرشم لوست کې زده کړو. تاسې دلته ګورئ چې د عبدالرؤف بینوا یو انځور هم دی، او تاسو کولی شئ چې عبدالرؤف بینوا له دې انځور نه هم وپیژنئ. عبدالرؤف بینوا د عبدالله زوی په 1292 هجري کال په کندهار کې زیږیدلی، د خپل وخت مروج علوم یې پای ته رسولی و. د پښتو ژبې پیژندل شوی څېړونکی، نامتو لیکوال او پوخ شاعر و. بینوا سربیره له پښتو په دری، عربي، اردو، انګریزي او روسی ژبو هم ښه پوهېده. بینوا د خپل ژوند په اوږدو کې ډېرې سترې دندې په بریالیتوب سره سرته رسولې دي. په نورو دندو سربیره د اطلاعاتو د وزیر په توګه یې هم دنده ترسره کړې ده. بینوا د پښتو ژبې او ادب د ودې او پراختیا په ډګر کې ستر ګامونه اخیستی دی. نوموړی له علمي او ادبي خدمتونو څخه وروسته په 1963 هجري کال له نړۍ څخه سترګې پټې کړې دي. بینوا د پښتو ژبې او ادبیاتو ډېر کتابونه لیکلي چې ځینې یې دا دي: میرویس نیکه، پښتني میرمنې، ادبي فنون، خوشحال خان خټک څه وایي، اوسنی لیکوال په درې جلدو کې یا درې ټوکو کې، ویښ زلمیان، د افغانستان نومیالي او نور. زه عاجز به نفس هوا کوم تر کومه خورم سورسک خیال د حلوا کوم تر کومه له خواري او غریبۍ نه معیار نشته زه احتیاج به د بل چا کوم تر کومه چې په خپله میړه نه یم په دنیا کې نو به فخر په بابا کوم تر کومه چې د نن کار و سبا ته معطل کړم اعتبار به په سبا کوم تر کومه بې زحمت راحت کله بینواشته بې زحمت راحت کله بینواشته نو خلاف له دې وینا کوم تر کومه. تاسو ولیدل چې عبدالرؤف بینوا څومره یو پیاوړی شخص او شخصیت دی، څومره ډېر کتابونه یې لیکلي. اوس به یو ځای راسو د ده دا ښکلي معرفي به ټکي په ټکي، یا هم هغه مهم ځایونه چې موږ ته اړین دي سي باید وپیژنو او پرې پوه سو، هغه به په تخته باندې ولیکو، او ځینې کلمې سي غواړو معنا یې کړو هغه به هم معنا کړو، ځکه سي دلته ځینې کلمې دي سي موږ او تاسې پرې نه پوهیږو. عبدالرؤف بینوا د عبدالله زوی ده. د چا زوی ده؟ د عبدالله زوی دی. عبدالرؤف بینوا د عبدالله زوی دی. په 1292 هجري کې دی په کندهار کې زیږیدلی دی. چیرته زیږیدلی دی؟ په کندهار کې زیږیدلی دی. مروج علوم یې زده کړي دي. هغه وخت مروج علوم کوم علومو ته ویل کیږي؟ مروج علوم هغو علومو ته ویل کیږي چې په هماغه وخت کې مروج یعنی رواج ولري. مثلا اوس فعلا د کومو لوستونو یا کومو علومو رواج ده، د همدې کتابونو سي تاسې یې ویډیوګانې ګورئ. دغه مروج علوم یې زده کړي دي. یو پیاوړی څېړونکی څېړونکی، څېړونکی چا ته ویل کیږي؟ محقق، تحقیق کوونکی ته ویل کیږي. نامتو لیکوال، لیکوال نامتو چا ته ویل کیږي؟ مشهور ته ویل کیږي. او پوخ شاعر دی. څوک دی؟ شاعر. شاعر او لیکوال دی. پوخ یعنی رسیدلی لیکوال دی. دغه شاعر سربیره په دې سي په پښتو پوهېده. پښتو خو د ده مورنۍ ژبه وه. له پښتو نه پرته په دری،
انجليزي، اردو، او فکر کوم په روسی او عربي ژبو پوهیده. او عربي ژبو پوهیده. دغه ستر لیکوال په ډیرو برخو کې ډیر زیات کارونه کړي دي. له هغه جملې څخه د اطلاعاتو د وزیر په توګه یې هم کارونه سرته رسولي دي. د اطلاعاتو وزیر، یعنی دا یو وخت د اطلاعاتو وزیر هم و، مطبوعاتو اتاشه هم و، یعنی ډیر زیات کارونه یې سرته رسولي دي. او بینوا پښتو ادب ته ډیره زیاته وده او پرمختیا ورکړي ده. چی ورکړي دي؟ وده او پرمختیا، پرمختیا ورکړې ده. بلاخره دغه نوموړی او ستر شخصیت په 1963 هجري کې وفات کیږي او له نړۍ څخه سترګې پټوي. سي دي بینوا کتابونه، بینوا ډیر زیات کتابونه لري. له هغه جملې څخه بینوا سي کوم کتابونه لیکلي دي؟ میرویس نیکه، سیموږ وویل میرویس نیکه د میرمن زینبې پلار دی. میرویس نیکه په اړه یو کتاب لیکلی دی، ادبي فنون. ادبي فنون، په ادبي فنونو کې د ګرامر برخه راځي، ګرامر ښکلا او پکې راځي. خوشحال خان خټک څه وایي؟ یا هم پښتني میرمنې، پښتني میرمنې خوشحال خان خټک څه وایي او همداسې نور. دلته به درې ټکي کېږدو چې نور کتابونه هم لري. اوس راځو هغه کلمې سي دلته سختې دي، هغه کلمې به هم دې خواته ولیکو او زده به یې کړو. ګرانو زده کوونکو، دلته به زه تاسو ته هغه کلمې ولیکم چې په دې لوست کې راغتلي او لږ زره ستونزمنې دي، ګرچې په ویلو کې مې وویلې، خو د دې لپاره چې ښه زده کړو دلته به یې ولیکو. یو د څېړونکي کلمه، څه شی؟ د څېړونکي کلمه. څېړونکی یعنی څه؟ یعنی محقق، تحقیق کوونکی. څه شی؟ تحقیق کوونکی. دویمه کلمه سي دلته راغلې ده، دویمه کلمه نامتو. نامتو، نامتو څه معنا؟ نامتو مشهور. څه شی؟ مشهور. دریمه کلمه ویاړ. عبدالروف بینوا ډیر یو ویاړلی شخصیت دی. ویاړ، افتخار. څه شی؟ افتخار. بریالیتوب، بریالیتوب. بریالیتوب یعنی څه؟ یعنی کامیابی. بریالیتوب یعنی څه؟ یعنی کامیابی. وده، وده یعنی څه؟ وده یعنی نشو نمو. چی شی؟ نشو نمو. او بل آر، دلته په شعر کې راغلی دی. آر، آر څه معنا؟ آر ننګ. ننګ شر، عیب، عیب. بله کلمه سي دلته راغلی ده، سوکړک یا سوړسک. سوړسک، سورسک چیش ته وایي؟ د جوارو ډوډۍ ته وایي. د جوارو ډوډۍ. څوک ځینې کسان ورته سوکړک هم ورته وای. دا زموږ او د تاسې هغه برخه چې موږ یې باید پر تخته باندې کار کړو او ښه یې زده کړو. اوس راځو درس راټولو. اوس عبدالرؤف بینوا څوک دی؟ عبدالرؤف بینوا د عبدالله زوی دی. ځینې وختونه مفتي عبدالله هم ورته وای. په کال 1292 هجري کې دی زیږیدلی دی. د کندهار، په کندهار ولایت کې مروجه علوم یې زده کړي دي. د یو ښه څېړونکی، لیکوال او پوخ شاعر دی. سربیره پر پښتو باندې دری، انګلیسي، اردو، روسی او عربي ژبې هم زده وي. د ډېر کارونه سرته رسول دي. له هغه جملې څخه د اطلاعاتو د وزیر په توګه یې هم دنده سرته رسول ده. د پښتو د
ودی او پرمختیا په برخه کې ډیر زیات کارونه کړی دی. دغه ستر شخصیت په کال 1913 کې وفات شوی دی. د دې ډیر زیات آثار دي، سیم په پښتو دي، هم په دری دي، لغو جملې څخه یو هم میرویس نیکه، ادبی فنون، پښتني میرمنې، خوشحال خان خټک څه وایي، او همداسې ځینې نور کتابونه سي. اوسنی لیکوال کتاب یې ډیر زیات مشهور دی او په درې ټوکو یا درې جلدونو کې دی. له دې نه وروسته هغه کلمې سي دلته تاسې وینئ، دغه کلمې هغه کلمې وي چې لږ زره سختې وي او موږ دلته په تخته باندې ولیکلی تر څو تاسې ښه پرې پوه سئ. دا اوس موږ او د تاسې لوست عبدالرؤف بینوا. تاسو کولی سئ خپله کورنۍ دنده د عبدالرؤف بینوا په هکله باندې هغه معلومات چې لرئ، هغه یا هم کوم نظر چې لرئ د دې شعر په اړه، هغه په کومنټ کې راسره شریک کړئ. او کولی سئ خپلې پوښتنې هم په کومنټ کې ولیکئ. د دې لپاره چې دغه درسونه ښه زده کړئ، ویډیو لایک، چینل درسره سبسکرایب کړئ، او د کتاب پی ډي اف د ویډیو له ډسکرپشن څخه لاسته راوړئ. تر بیا ښه وخت او ښه